لاروا دا لاروا کنه دغه بتلو پاکستان ته نو تخو پلار کی پل تا خو په دې لار کی پل کونه انسانانو وجل دا کستا لاروا خو تلی به کنه زما سره دې څه کار وو زما دې جنازې زما دې هدیرې زما دې مدرسې زما دې جماعت سره دې څه کار وو زما دې دین سره دې څه کار وو زما دې کلتور سره دې څه کار وو زما د ملي ارزښتونو سره د څه کار وو زما د اناناتو سره د څه کار وو زما د دین عالم سره د څه کار وو چې په کولنګ د شهیدولو زما د زرګونه علماو محصلینو د پانتون محصلینو ډاکترانو انجینرانو د افغاني فکر لرونکو سره د څه کار وو چې تر تیغ د تیر کړل که چېرته دا لار وای خطلې به خپله لار به دیواله زما سره د څه کار وو خطلې به تا خو په دې لار کې میلیونونه انسانانو وژل او زه به درته ناست وای چې زه ته ورځنو پاکستان ته چې په ما هر څه کوې دا څومره عجیبه منطق ده د افغانستان جهاد که د هر چا دفاع وي وی د اولنۍ دفاع د افغان ملت وه دا د افغانستان د روسانو په مقابل کې دا د ارزښت جهاد مقابل کې یو مشروع جهاد مشروع مقاومت وه دا چې وروسته مجاهدینو خرج کړو تا وویل چې هغه چا به ډېر زیان رسولی وي چې روسان یې راوستل که هغه چا به ډېر زیان رسولی چې جهاد په نوم یې خلک ووژل د جهاد په نوم د خلکو وژل دا جرم ده صحیح ده ولې روسۍ مزدور چې سور یو انجینر ده یو انجینر ده همدلته ناست وګوره یو انجینر ده همدلته او بالکل انجینر صاحب پخوانی مجاهد د اسلامی امارت ډیر مجاهدین پخوانی مجاهدین د روسانو په مقابل کې جهاد کړی ده خو لله الحمد بیا هم متحد پاتې شوي دي نن بیا هم ژمن پاتې شوي دي مقابل کې هم جهاد کړی ده د امریکایانو په مقابل کې هم جهاد کړی ده د هغه چا باندې ستاسې دا اعتراض هغه ستاسې سره یو ځای د امریکایانو ملګري دي تاسې د هغې خلکو نه کوئ هغوی ته ووایه چې تاسو خو پرون د روسانو په مقابل کې جنګ کولو نن څنګه زموږ سره یو ځای د امریکایانو ملګري شوئ تاسو په هغې خلکو دا تنقید وکوئ په هغه چا یې مه کوئ چې پرون یې د روسانو په مقابل کې سنګر ګرم ساتلی وو نن یې د امریکایانو په مقابل کې سنګر ګرم ساتلی په هغه چا دا تنقید تاسې مه کوئ قاری صاحب محترم دلته یو بله خبره پیدا کیږي هغه دا چې مثلا تاسو دفاع ځینې وکوله تاسو موږ له اسلامي نړۍ څخه دفاع وکوله مګم هماغه اسلامي پاکستان و چې په تاسو یې بېرته 250 مملکتونه را نازل کړل 250 مملکتونه ته بېرته ځالې ورکړل کوشش مه کوه چې له بحث نو تښتي د دې خبرې جواب څنګه سو چې روسان راغله مونږ یې ولې وژلو چې پانته تلل ته خو دا خبره سپینه کړه وګوره د دې قضاوت ملت کې د دې قضاوت هغه خلک کوي چې انسان محترم چې لایف ګوري بس زه خو صرف زستا په سوال پوه شوم زستا په سوال پوه شوم هغه ولې بمبار کړه د مونږ اردو یې ولې اوس مختلفه دلته ده اوس مختلفه زه ستاسو سوال ما واخیستو تاسو مهرباني وکړئ اوس ما دغه وښه پاکستان څه وکړل پاکستان بریک ده پاکستان نه بل تیر شو پاکستان خو زما خپل هیواد نه ده هغه خو زما ستا ګاونډي ده د هغې ګټه که زما ستا په جنګ کې باید زما ستا جنګ وغواړي دا د هر ملت خپل اجابات دي خپلې غوښتنې دي که چېرته د پاکستان ګټه زما ستا په جنګ کې وي باید وایي غواړي زما ستا جنګ باید زما ستا د هیواد بربادي وغواړي دا د هر ملت د هر ملک خپل شخصي منافع دي هیڅوک د خپلو منافعو نه تیریږي زما ستا منافع څه دي زما ستا ګټې څه دي زما ستا ارزښتونه څه دي زه ورته باید خپل ارزښتونه وپېژنو پاکستان زما جهاد په لومړي قدم کې په اوله کرخه کې د افغان د کور دفاع وه د افغان د جومات دفاع وه د افغان د مدرسې دفاع وه د افغان د جنازې د افغان د خیرات دفاع وه په دویم قدم کې بیا د ټولې نړۍ دفاع وه کړې مې ده بالکل دا د روسانو حماقت وو دا د کمونستانو حماقت وو چې روسان افغانستان ته راوستل هغه روسان چې هغوی د نړۍ سره جنګ کولو او سنګر افغانستان جوړ کړی وو دغه کمونستانو د لیلین یتیمانو خو به دومره فکر کړی وای چې روسان خو زما دپاره نه دي راغلي دا خو د دې ځای نه نړۍ ډزوي نړۍ ولي روسانو بیا د خپلو غلامانو سره څومره بې وفایي وکوله څومره جفای ورسره وکوله چې دوی زارۍ کوله چې موږ مه پرېږده هغه ترې لاړل وتښتېدل نن امریکایان وینئ چې امریکایان د خپلو غلامانو سره څومره جفا کوي څومره بې وفایي ورسره کوي هغه څوک
هغه څوک چې تا د هغې سره په تلیفون کولو خلک بګرام ته رسول، چې تا د هغې سره یوازې په تلیفون کولو خلک بګرام ته رسول، ته نن د هغې طالب سره د مذاکراتو په میز کې نه هغې ته پروتوکول ورکوې، هغې سره قرارداد لاسلیک کوې. هغه طالب چې زه ما به یې ته کور ته اړولې، هغه طالب دپاره، هغه طالب چې تا په ما باندې ووژلو، نن ته هغې سره لګیا یې ما قرارداد ورسره کوې. دغه امریکایي ګوډاګیان خو دې دومره وکوي، د خپلو ټوپکو شپیلۍ دې په دې امریکایانو راواړوي که نه، ورته ودې وایه چې دا خو ترهګر و، دا خو تروریست و. شوروی اتحاد سره د هر اړخیزو دوستانه مناسباتو تحکیم، پراختیا او تاسیا موبین صاحب دی او لله هم د اولې ورځ نه تر نن ورځې پورې مو چې کوم څه ویلي دي هر ډول د ساکسي وخت ډول فشارونه یې وکارول، هر ډول زور یې وکارولو. څوک دې په مثال کې اشغالګر به د دې خاورې نه وځي، دلته به اسلامي نظام قائمېږي. دا زموږ اهداف دي. راځئ چې اهداف ته وګورو. په نړۍ کې هر څوک، هر څوک چې د امریکایي اشغالګرو په مقابل کې د موږ سره مرسته کوي، یا د امریکایي اشغالګرو د راوړل شوي سیټاپ په مقابل کې چې د موږ سره مرسته کوي، موږ هرکلی کوو. مونږ سره پاتې شه، کټوازي صاحب ته وخت ورکړو، که چېرته کوم سوال هم ذهن ته راغی کوشش وکړئ د ادب په چوکاټ کښې وکړئ او له حقایقو سترګې مه پټوئ. راځئ هغه ورځ هم در په یاد کړي چې همدغه امریکانو د اردو عسکر په څاپېړو وي، هغه ورته وایي لاس مه اچوه، جنسي تېری ورسره کوي. تاسو خو ډېر مظلومان پاس دا طالب خو دا خو بې غیرتي ده که نه، خو یو دوست خو به دوسي ور یادوې که نه، نو تاسو
خو پنجاب اتلس کاله مونږ ته نیر نه کوئی پنجاب او پنجاب لاس ما اچوا لاس ما اچوا دا ډېر بد تاریخ دی او چا دې پاره چې چانتا دلیشي توپاک شاجورونه له مرمۍ ټاک او امریکایي اشغالګر په خپل ملک په څاپېړو وي دا څومره بدبختي ده د نړۍ په یو هېواد کې داسې واقع شوي نو دا به زه درته نه کوم دا خو دې تاسو افتخارات دي بل څه لرئ نه لاس ما اچوا حری صاحب مهرباني وکړئ کټوازی صاحب سوال مو وکړئ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جناب قاری صاحب جناب موبین صاحب جنرال صاحب بدر توائی صاحب انجینئر صاحب او ملگری پو سٹوڈیو کی آواغا مسلمان وطن وال سے مکو جنڑی پار گوٹ کی گوری دیر خلائف دا لواقع تو بستر گینا پٹھو ورنو زو سوالم لرم یو نسی اولاندیز منی ما خیر اولاندیز ده ارسو خپل نظر لري جناب قاری صاحب رازی افغانانو مسلمانانو پاکستانم پریک دو عربم پریک دو اغوی خپل وطنون لري الحمدلله ملت دوارو خو مسلمان ملت دی او خپل اسلام کی جوان کوی مگوری مگو تاسی زانون اسلام کو رالو پختانو تا جناب قاری صاحب او د طالبانو مشرانو زله تاسو ته خیوه وختنه لرم په دغه شل کاله کې د دې شاید دی ولې نه دا واقعیتونه که موږ سترګې پټې کو سبا موږ او تاسې ورزو الله تعالی ته بمبار وسو ظلم وسو شل کاله داسې حالتونه مو لیدل څه ډېر بد په ټولو باندې که په طالبو شوروی اتحاد سره د اخیری دوستانه مناسبات و تحکیم پراختیا او توسیع رازو دغه خبرې ته بله خبره داسې راجا په لاس ته بارتو باندې کینی ما د عزت او د تا د عزت نه دفاع کوي مونږ خو هغوی ته مجاهدین نه وایو اسلامی نظام وعده کوا او کابل په کډوالو باندې افغانو پیغلو نه سینې پرې کړل رقص مرده په خلکو باندې وکړه خلکو نه سرونه پرې کړل هغه خلک چې امریکا او په دې مړې دیموکراسۍ کې بیا په ما واکمنان شول هغه څوک چې طالب نابود کړل بلې وشړل تر کولابه پورې هغه امریکانو بیرته د دیموکراسۍ په نتیجه کې راوستل پارلمان قضایی کټوازای سه پارلمان قضایی مسونیات قضایی مسونیات نظام دی پاره او قانون جوړ کړ ټول بدبختی د شپته زراویا زرا کابلیانو وینه معاملې وکړه نن څو دښتنه نشي کوي سیمای سمار پنځل لسکاره د حقوق بشر د سازمان مشروع کوم خائن کوم غاصب کوم جابر محکمې کش کړه دوستم چې د اتل لزر طالبانو په وینو باندې لاسونه سره دي هغه معصوم اسیرانو نن لومړی مرستیال د مارشالې رتبې ورکول کیږي دغه دیموکراسي هغه څوک چې موږ یې وژل هغه ته مډالونه ورکوي افغانان مجبور وو چې د ظالم وحشي نظام په وړاندې ودرېږي
رازمه دغه ته ډیر ښه وینا مو وکړه ماشاءالله زه دغه ته رازمه وګوره دغه شیانو ته ټولو ته رازمه د ما هغه وخت نه پوهېږي زه پوهېږم تاسو به دا سوچ کوئ چې دا که توازی به کوم ماشوم وي خیر بیخي ما ورته خاندې خلکو ته مزاړ یې پروانه کوي نه خیر موږ او تاسې به هغه واقعیتونه وایو زه د طالبانو هم واقعیتونه وایم زه د چا علوي نه یم وګورې لکه ما سې وویل سوال وکړه دلته ته موږ سره داسې مې نه چې ته سوال وکړې او لاند نظر ورکړې لیکچر ورکول کې چیرته بیا خپل لایف کدل ته سوال دی ادب په چوکاټ کې او وړو کې نظر نه نه زه همیشه د ادب په چوکاټ کې ما شاید وایم زه په ډیر احترام سره زده دی ولسو د طالبان لایف دی او هر شنو نه طالبان دی چې په دغه شی په دغه سوال وکړي ډیر افغانان ته وخت راکړي چې د مسکو ته وخت راکړي بله و صاحب یعنی انشالله خرابی نرازی خیر دارید زو دیدی سالای نه مثل انشالله ملت خفا کمنه طالب خفا کمنه کتوازای صاحب زی اولاد کسان نیم چی سوشل میدیا دیر پکلاک چارم او طول خبری ده ماسر پری کار باندی دی میرا بانی ہوگا بله بله او خود زده قدر خواهیم از زده تواره ما خم در تفتاره کنم بعض خلق وای کنبانه بله بله سوال می داده بگوری سوال می داده آیا ده غداوز دست و فصوله ناز که افتیل دی خود بزدنی داره میده کار نکام باید در اساس تو سیستم شمالی سترگاوندی شروعی اتحاد سر ده خلق و سر سناس در اوکیش نگستانه مناسبات و تحکیم پرافت او کلاسیا مونږه وینا او آیا صحیح ده او کټوازی سے محترم د دې خلکو سره مطلق ناشته د دې خلکو سره کې ناشتل چې هغه د موږ بزرګونه مجاهدین په شهادت رسول دي دا ناشته کوم محظوره خبره نه ده یعنی کوم ممنوع شرعي ممنوع عمل نه ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم د خپل سرسخت دشمنانو سره ناشته او خپل سرسخت دشمنان معاف کړي دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه سړی معاف کړي چې د پری په شهادت رسولایو هغه سړی هغه خزه معاف کړي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د تر سینې چیرې کړي وا د ایغه زړی
خپل غاخونو کې چلایو د شوروي تی دوه خو الله رسول صلی الله علیه وسلم د خپل اهداف نه و تیر شوی مکه د خلکو سره ناس یو هغه وخت کې دا عیب چې موږ د خپل اهداف نه دوی ته تیر شو موږ د خپل اهداف نه دوی ته نه تیرېږو موږ د دوی سره د دې په خاطر نه کینو چې پراتلونکو کې د حاکمیت او د واکمنۍ په اړه دوی سره مشورې وکړو چې د افغانستان په واکمنۍ کې دوی ته حصہ ورکړل شي نه قطعا نه د موږ هدف اسلامي نظام حاکمول دی په دې خاطر د اسلامي نظام تر حاکمیت پورې تر حاکمیت پورې به مبارزه روانه وي دا هدف ده دا هدف موږ د لاس نه ده ورکړی دا چې دوی سره موږ کینو او موږ خپل اهداف هم له لاسه نه ورکوو دې کې کوم محظور نشته د اسلام په تاریخ کې موږ کتلی شو ډېر ځله هم مسلمانان د خپلو دښمنانو سره ناست دي د خپلو سرسخته دښمنانو سره یې خبرې کړي دي د هغوی سره مذاکرات کړي دي خو په مذاکراتو کې د اسلام اتلانو خپل دریز پیاوړی ساتلی ده لکه نن چې د اسلامي امارت مشرانو خپل دریز پیاوړی ساتلی ده او یو انچ هم د خپل دریز نه پشا نه کړل شول اتلس میاشت امریکایانو بمبارونه وکول وحشتونه یې وکول ظلمونه یې وکول داسې بمونه استعمال کړل چې په تېرو نولسو کلونو کې نه وو استعمال کړي خو په اسلامي امارت تر اخري ورځې پورې وربند ونه مانل امریکایانو زور دا واهه چې د مذاکراتو نه مخکې تاسو موږ سره وربند وکوي اسلامي امارات ورته ویل چې څو پرشتاس زموږ غوښتنه ونه منې تر هغه پورې وربند نه کیږي تر هغه چې دوی غوښتنه ومنله د تړون لاسلیک تر میدان تشول اسلامي امارات دوی سره وربند وکولو اوس هم دغه ګډاګیان زورونه وهي چې موږ سره وربند وکوي موږ ورته وایو چې تاسو زمکه ته غورځیدلې تاسو چپشوي تاسو مات یې اغه وخت سره وربند ممکن ده چې کله تاسو د موږ غوښتنو ته غاړه کېږدئ لکه څنګه چې امریکایانو د موږ غوښتنو ته غاړه کېښوه دغې نه مخته وربند نشته او نه دا غوښتنه څوک په اسلامي عمارت منلی شي ځکه د موږ سره د فشار یوازینی یوه اله راسره ده چې هغه جهاد ده هغه دغه وسله ده ټوله نړۍ ټول ملتونه د دې وسلې په زور په دې ځمکې په سر ژوند کوي هغه که اندو ده که سیک ده که یهودي ده که نصراني ده که هر کافر ده که هر مسلمان ده هغه که د دې ځمکې په سر ژوند کوي د ژوند کولو حق لري هغه د وسلې په زور د ټوپک په زور د ټانګ او د توپ په زور د جهاد په زور موږ که خپلې غوښتنې منلی شو په مقابل لوري هغه به د وسلې په زور وي هغه به د جهاد په زور وي هغه به د ټوپک په زور وي دا ټوپک موږ هغې وخت پورې په ځمکه نه کېږدو څو پورې چې موږ خپل اهداف ترلاسه کړي نه وي قدرمن شقاري صاحب محترم وهاب شینولی مایک مو خلاص کړئ دا کمره مو خلاصه کړئ مهرباني وکړئ په اول سر کې سلامونه قاري صاحب تا ته گروپ کې ټولو ګډونوالو ته موبین صاحب انجینیر صاحب ټولو ته سلامونه او نیکی دي الله دې وکړي روغ جو خوشاله او بریالي بیا سي دي پښتو مرکه ده د نظر به مخالف سره دې شوروی اتحاد سره د هر اړخیزو دوستانه مناسباتو تحکیم پراختیا او توسعه کسان دي که قومندانان دي که عسکر دي
دا توان کوینم کای تاسو لخوا دغه غښ دی اوسی سرازی ملګری پیاو کو دا اشغالګر ک به دغه منطقه کې ختمو یو لمنځه یو خیر هغه مسلمان دغه منځه ولار دغه اوربند ولی په څه وجه باندې دغه په منځ کې جګړه روانه ده دا باید د چاول د لاش هغه ورته کې کول چې په دغه جنگ کې به خي کدی درته وای ما یو ټوک دی کې مو بن صاحب خان ما مو بن صاحب چې نولای سر د صدا کې ورته کې خو حریص ہے میرا بانیوں کا پھر تراجی گم در سے جواب دے توار کا دول اسٹینڈنگ اون کی گاڑی چھ محترم ٹانکونه محترم وہاب مری پخلے کی چھ چیز واکن ل پر لپسے سخت مقاومت وہاب اورورا میرا بانیو سوال بہ کمپلیٹ کما نو دل تہ می دغه سوال پیدا شے غی مو کو یوسف خیل پ ول سوال کی بلا ر باند و یو نفر روان وات کلی کی جنگ سر مثلا نہ موائے کنے شنو لا اس خیر دا موضوع تر وہاب معیار سے وہاب معیار سے خیر کتا سی بیا وخت وو بیا بتاس ته نور وختم در کو خوږ بل استاس سوالونه جواب کوم وهاب معیار صاحب ګوره استاس اول سوال دا و چې طالبانو دی کابل ادارې په دې منځ کې عام خلک وژل کیږي عام خلک وژل کیږي چا لخوا وژل کیږي یعنی باید داسې مجمله خبره ونه کو چې عام خلک وژل کیږي عام خلک خدانن سبا موږ وینو دا فعالان چې وژل کیږي دا د سولې فعالان او دا خزینه خبري اعلان وژل کیږي بد حال شروع ده دا څوک وښني اسلامي امارت خود سرګند د بواځه ټکو وای چې دا دموږ اهداف نه دي دا خلک وښني دشمني وښني او د دغه هدفي وژنو نه د دوی هدف دا ده چې د نړیوال ټولنې توجه ځان ته راجلب کړي ترڅو د اشغالګر فوزونه د افغانستان نه ونوځي او یو خبره شته په افغانستان کې جهاد روان ده تبي خبره ده چې جهاد کې د جهاد مفهوم د جهاد معنا دا د جهاد کې خلق وژل کیږي جهاد کې کورونه نړول کیږي جهاد کې ونی پری کیږي جهاد کی تخریب د خارونو کی دا طبيعي خبره ده ولی مسولیت د ایغه چا په غاړه ده چې چا دا جنگ شروع کړل ده چا دا جګړه پیل کړې ده کله چې د مسلمان خاورې ته کافر راننوځي کافر د ایغه مسلمان په خاوره کې هغه مسلمانان مسلح کی د نور مسلمانانو په خلاف جنگوي د هغه وجل فرض دي د شپاره سو علماء کرام فتوا په کابل کې داوا د اسلامي امارت دی په هغه وخت کې د افغانستان د ګډ ګډ علماء را جمع شول هغه فتوا دا و چې چا چې د امریکایانو سره هر ډول مرسته وکوله هغه که حتی په یوې خبرې سره هم وي په یوې کلمې جاسوسۍ سره هم وي هغه واجب القتل ده هغه باید ووژل شي جهاد ده اوس کدا تا دانه منې چې جهاد نه ده دا بیا جلا بحث ده خو زه وایم جهاد ده او په جهاد کې خپل هدف ته ځان رسول شي دا فرض دی لازم دی موږ فقهاو په کتابونو کې لیکلي دي چې کچیرته کفار دي مسلمانانو په ماشومانو باندې تطرس وکړو تطرس دا معنی چې د مسلمانانو ماشومان راواخستل ځان ته ډال جوړ کړو د دې پر د مسلمانانو نزان په دی وساتي مسلمانان به هغه خپل ماشومان مولي خپل ماشومان دی اولی کفار ته ځان ورسوي خو هدف به د خپل ماشومان وژل نه بلکې کفار ته ځان مسول هدف وي دا زه نه وایم دا زه د خېټه نه وایم دا د موږ فقها ولي کلی دي دا چې کفار او د غوی ملګری عام خلک دی ځان دی پر ډال ګرځوي دی ځان دی پر تتروس ګرځوي په ټوله دنیا کې تاسو وګورئ زه یو ساده مثال درته وایم په ټوله دنیا کې په ټوله ملکونو کې وګورئ فوزي بارکونه چې دي فوزي قرارګاوي چې دي هغه د تاسو دی یو چې هغه د خلکو د ګڼې ګڼې د سکونت نه لري او د موږ امریکایي په دغه ځای کې چې هغه په تاسو ځای کې په تاریخ کې چې هغه په تاسو ځای کې قرارګا جوړوي چې هغه د کلمې د بازار د خان د کورنۍ قدرت د نړۍ په تاسو ځای کې جوړوي چې هغه شمالي ستر ګاونډي شوروي اتحاد سره د هر الفیز و دوستانه مناسبات و تحکیم پرخت و توسیح اوربان ما مخیم وایل تو توانه در افصول کری هندی او در خبر سکرانی هم دوی دیل مکرانی و بیا به انتاد برده یو بیا دی امریکایان و سر اوربان دی شوی دا اغا دیو امریکایان دیو سر و بدل کنی امریکایان افغانستان نووزی موږ اوربند وکړو
دوی دی وطن ظالمان راغلیو دجدی پوش پگما دجدی پوش پگما سر سالیو موارد لیدلی وی چې اسلامی امارت اوربند په پای پای کې ذکر کړی ده چې اوربند الته کېدلی شي ټول بر ټول پورته موارد ومنل شي مسلمانانو حاکمیت په دې خاوره ومنل هغه خلک محکوم شي چې هغه د امریکایانو جاسوسان وو هغه خلک محکوم شي چې دلته په زرګونه انسانان وژل دي هغه خلک محکوم شي چې دی د سی آی ای ملیشی دی او د سی آی ای دپاره د خپل افغان کورې چاپه وای دا خوځښتونه د دې خبرې پخلی کوي چې روسي ځواکونه له پرله پسې سخت مقاومت سره مخامخ کیږي او اوس ښایي د شوروي ځواکونه خپل سید مو سره چې ملي څه فکر کوم د خپل سوال ځواب اخستای دی نو ځکه خو الفاظ ورته تشریم شو او خو ثابت سم څه نظر مو کوم مهرباني را بو شو د قبل ورته د غد نوم چې پینګلیسی نشته د دې وخت نو چې نو لاسه مهرباني او خیر دی نور څه مو کوي او تاسو لږ صبر وکړئ وخت درکو دا مالته کاری صاحب ټول مرګورو ته سلامونه وړاندې کوو خدای دې چې اونکي روغ او جوړ دی کاری صاحب کا تاسو خو ما یو سوال وو بدبختانه لاړ موږ لمړي بهرانيان جنرال صاحب ته سلامونه وړاندې کوو خلکو مخبره نه منله چې موږ روسان نو او خره یې بللو د غندنې خبرې کاری صاحب کا تاسو خو زه خیر پران ما سوال دا و لکه دا کابل کې چې قاتلان ناس د غد مجاهدینو په نوم باندې دغه خو کابل کې بیا سره جنډر تقریبا اویا میلیون اویا زره کسانو خلکو نو ډیر وزنی وو او وو بیا د مجاهدینو دا و چې د کسې وای مجاهد هم کړای آیا د افغانستان ته دیونه غټ زرل بل چارې سوالای کنا ایما سوال دا د سیر دغه خو اویا تیا زره خلک شهیدان پر ماجر پر وی وزل په کور کړ کورونه تر غزا کړ دوی دا و چې جهاد کوي اوس ان د څه خلکو سره باید څو مسي خاري سي الله رضا کو قرار ما غسوال د بیا تاسو تر وکړي نو دا خابل سوال نه دا لکه دوی خو پورته پورته د زیو سم د حکومت نه ما په کاري سم نه ما د غښتنه و د حکومت نه دا هغه ته ډیر خند دي کنه لکه د هغه سول خپل هغه کوم ډیر خند دي او پر لار نه دوی زیات خند طالبانو ته دوی دی نو آیا دغه سره په څه کېږي په کدا جواب ما ته راکړئ کاري صاحب خو راغی قدرمن شه الله پاک مزاتو کې قاری صاحب په تاسو سوال هم نه دی اوریدل لای د دروغجنو تبلیغاتو تر ټولو قاری صاحب خپل می دی ورور سوال دا و چې کابل کې اویا زره کابلیان چې وجل شوی دی هغه سره به تاسو سره وای او موبین سے ویازر کا بلیان چا وجلی دی دا افغانستان دا